د زکام لپاره بهترین علاج دا کوم شان چې په پلیټ کې پراته دي، دا ستاسو د زکام د ختمولو لپاره بهترینه دوا ده، بهترین شی ده، کوم تاوان نه لري. ادرک ده، دا یو ټوکر ادرک را واخلئ. داسې په دا تصویر کې معلومیږي، داسې یو انچي قدر ادرک ده، پنځه دانې تور مرچ دي، څلور دانې لونګ دي، دوه دانې مرچ دي، لاچي دي، دغه اصل دی، تورې چای دی، تورې چای به داسې ضرورت لپاره واچوئ، دغه اصل دی وکاچوغه دی، دا به مور واچوئ، دا بلغم ملغم چې وي هغه ختموي. دا ډېره بهترینه دوا ده. دغه کې به اوبه واچوئ، په دیګلي کې به اوبه واچوئ، دا شام به ټول ور واچوئ، داسې مو کله ور واچوئ بیا به نو جوش کړئ، دومره بې جوش کوي چې دا د شیانو رنګ په دغه کې راووځي، په اوبو کې راووځي، خوند یې ووځي. داسې بیا راوشوئ لکه دا، ګوره داسې جوش ورکوي. دومره یې وشوئ چې دا د بادیانو، د لونګو، د مرچو، د دغو خوند په د اوبو کې ولاړ شي. دا ګوره اوس رایشي، نو دا ډېره بهترینه دوا ده، ما خپله استعمال کړې ده، خپله ورسره جوړ شوی یم، نو ځکه چې ستاسو سره هم شریکوم دا دوا. دا ګوره د اوبو رنګ بدل شو، اوس به نو واچوئ چای ور واچوئ. چای ضروري نه دی، مثال که ور اچوئ رنګ یې ور سموي، نو که توروالی راولي او بل دغه کې ور به پسې مړ کړي. څلور منټه به اکسې دی چې ساړه شي، له هغه بعد بیا راواخلئ په چاڼ کې، بیا چاڼ کې پیاله کې به واچوئ چې دا کوم شان یې هغه به په چاڼ کې پاتې شي، اوبه به یې لاندې ولاړې شي. اوس به نو ور واچوئ اصل دی وکاچوغه، اصل اصل ور واچوئ، کې ویې لړئ چې ښه سره مکس شي. دا به داسې ټیم خوري چې بل شی بیا ونه خورئ، او خوله باندې وکوئ، پرېوځئ باندې خوله وکوئ، انشاءالله تعالی د الله په توکل سره به داسې روغ رمټ جوړ شئ.